د افغان حکومت اجرایی رئیس عبدالله د متحده عرب اماراتو په دوبی ښار کې د مخابراتو د نړیوال اتحادیې په کانفرانس کې ګډون او وینا وکړه. عبدالله په دې کانفرانس کې وویل چې په اطلاعاتي او ارتباطي برخه کې افغانستان له 2001 کال سره د پرتلې وړ نه دی او په دې برخه کې د پام وړ پرمختګونه کړي دي. نوموړي ویلي چې تیر کال د جون تر میاشتې پورې په افغانستان کې د بي سیم ټلیفون درلودونکو شمېر 1.3 میلیونه نفرو ته رسېده او کابو 9.5 میلیونه کسانو له انټرنټ څخه استفاده کوله چې په تیره یوه لسیزه کې د پام وړ لاسته راوړنه ګڼل کیږي. ډیجیټل کاسا پروجیکټ کنیکټینګ افغانستان تو چاینا سنټرل ایشیا ان یورپ تھرو فایبر آپټکس. د ګورنمنټ اف افغانستان هاز اکستندډ د فایبر آپټک نیټورکس with a total length of 4,500 kilometers to 25 provinces, which enables 90% of Afghans to benefit from the telecommunication services. د هغه په وینا د اطلاعاتو او ارتباطاتو د ټکنالوژۍ په برخه کې په افغانستان کې 2.3 میلیارډ ډالره پانګونه شوې ده. ډاکټر عبدالله وویل د همګړۍ په افغانستان کې 113 تلویزیونی چینلونه او 310 اف ایم راډیوګانې فعالیت کوي. په داسې حال کې چې افغانستان په 2001 کال کې فقط یوه راډیو یو ملي تلویزیون درلود. It's a great news for our community that 130 TVs and 310 FM radio are broadcasting throughout the country, while in the year 2001 we had only one TV channel and one radio operator in the country. اجرایی رئیس وویل چې افغانستان د مخابراتو د نړیوال اتحادیې د غړي په توګه د ملګرو ملتونو له چشمانداز مقاصدو او پراختیایي موخو څخه په بشپړ ډول ملاتړ کوي. عبدالله وایي چې له چین، مرکزی آسیا او اروپا سره د نوري فیور له لارې د افغانستان د اتصال ډیجیټل پروژه پیل شوې او په دې برخه کې پرمختګونه شوي، خو په وینا یې چې افغانستان له ایران، پاکستان، ترکمنستان، ازبکستان او تاجکستان سره له وړاندې نه د نوري فیور له لارې وصل شوي دي.